ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلة، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وطبيب قلوبنا وروح أرواحنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. يا رب سل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد القولين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. وقال حسان بن ثابت رضي الله عنه في مدح النبي المختار: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرعا عن كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. فصلوات الله اللامتناهية على هذا الرسول العظيم، رسول الرحمة ونبي السلام وإمام الهدى، وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وعلام الهدى، وعلى من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ونهج منهجهم ونحى نحوهم وترسم خطاهم من الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين والعلماء الربانيين والمجاهدين إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطاع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. زما قابل صد احترام علماء کرام، دا قرآن پاک حفاظ مقرئین کرام، او زما دا اسلام درنو معزز و خبو مشران و رونو، دا یو دینی مدرسی دا طالب علمانو دا کار گزاری بارکی یوم سر پرستان منعقد دے، او دا مدرسی ډیری ښې کوي چې د دې بچو مشران راوبلي. مفتی صاحب ډېرې قیمتي خبرې وکړي، او قسم دی چې یو پلارم د خپلو بچو دومره خیرخواه نه وي لکه یو محتمم د مدرسې چې د هغې خیرخواه وي. قسم دی، مونږ په کور کې د یو بچي تربیت نه شو کولی، د یو بچي او یو محتمم د سوونو بچو تربیت کوي. د دې استادانو د دې محتممینو په قوم ډېر لوی احسان دی. او بیا په داسې زمانه کې چې چاپېره یو سور اور د بې دینۍ دی او یو سیلاب د سیلاب، او د دنیا تمام کافران را جمع شوي دي او اسلام یې نښه کړې دی. نن قسم په خدای د اسلام مثال همدقسې دی چې یو ښکار دی او چاپېره چې ښکاریان دي او ټوپکې ورته نیولي دي، پسانی اولی، پا کپر اولی، پسینے اولی. نن بالکل اسلام پا دغا نقشہ کینے. ولقد ارانی للرماح دریتا من عن یمینی مرتا و امامی. شاعر وی خلقو دن خکڑے ما بخامخ نمی مولی اور شان نمی مولی اور دقی طرف نمی مولی سورے سورے کڑے ما. اسلام دا کافرانو دا لاسا بالکل دا غخکار پا حیثیت بانے. حالانکہ دا یہودو او د عیسایانو په خپل مابین کې تر اوسه پورې دشمني وه. یهودیان برید ته وایي او شمله نیغوي چې موږ د دې پیغمبر وژلی دی، او عیسایان هم جړا کوي چې دې ظالمانو زموږ پیغمبر په
قربان سی کڑے لے یہودیان دیر پا فخر ہوئی عیسیٰ علیہ السلام منگا پانسی کڑے لے اور عیسائیان ہم درے خبری اعتراف کئی چی دے دا کافر بچو زمگا پیغمبر پا پانسی کڑے لے پا بیت المقدس کی چلے ورطا یروشلم وی آل تک پا غلو یا گرجکی وی اگا دفن دے حالانکہ دمگا عقید خدا دا چی اللہ تعالی عیسیٰ علیہ السلام آسمان تا جو دیکھے گو لے لے قرآن بنی ناتق تے دا رسول اللہ روایات تواتر تا پنی باندے رسیدے لی قرآن وی وما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبہ لہم او تواتر تا دا رسول اللہ حدیث رسیدے لی چیسا علیہ السلام جو اندے دے دا قیامت نمخ کی با اللہ تبارک و تعالی دا دمشق دا جامع مسجد پا منارا شرقی باندے راکوزے او بیا باغ دا رسول اللہ دا دین اشاعت کئی او مہدی علیہ السلام وہ سر بیا مرگرشی او بیا با دجال وجنی دا دمگا عقیدہ دا لیکن یہود و نصارا دا دیو بل دشمنان دی لیکن دوارا ننی وشیوی دی اندو ور سر دے سکھ ور سر دے بدھ مت مذہب ور سر دے زردشت ور سر دی سمر کفری دنیا چی دا ٹولے وشیوی دا او چگی وی لگیا دے چگی چی اسلام دا شدگردی دا مسلمان دہشتگرد دے اسلام دہشتگردی دے و مسلمان دہشتگرد دے پدا سے تو روتے روکی لدی دینی مدرسو دیر ضرورت دے دا خدا دی مدرسو برکت دے چتا بودتا سجدہ نکے و تولیتا سجدہ نکے دا کابرین بیوبن پا قبول دے اللہ تعالی لا متناہی رحمتنا نادی کی دیا کابرو دیر نیلی قربانے کردی دی انگریز سرم تکای والی دی او بیدہ دیوبن اغا عظیم ادارہ قائمہ کا او پا لکونو کسان دا غین فارغ شو او پا ملکونو کی خوار شو او دا حق آواز اغا چکندنو بلند دیکھو زمارو دا مدرسی دا دیر عزت دا توقیر او دا علماء دا دیر عزت و دا توقیر خاوندان دی خب اکی ای بنا بہترین حاجی بی خی تسبیب اور سرے تحجد بم کئی تلاوت بم کئی دکور نے بے شپک بچی انگریزی سکول تروانی انگریزی سکول تا بالا بالا بچی قسم خوڑے لے چیو بچی دادا مذہب تن قربان کا مچے سبا دے دین بیانی کم وسیعی دے اکور نے دکورم کلنا کلا لسما شمانو دیو مشرار ٹولا جیان دی داڑو فکر نکئی چیدہ دا دین ساتنا خون پا موالی لازم دا مفتی سے خویواد دا دید مدار ندی دا علماء خویواد دا دید مدار ندی قسم دا کتا سو خبر مخ پکی گئی دکاندار پا دکان کے خوشحال ناستے چھرے ابل دکانم کارخانہ دار ہوئی ابل کارخانہ جوڑو خان و نواب ہوئی چھرے دو سو جریبا نورد مکا حاصل اکم دا غریب ملالے کم یو سرے پا دین حملہ کئی دے میدان ترہو دانگی قادیانان کدہ ختم نبوت پا سادر لا سچائی نو دا مولا میدان ترہو تے پرویدی کدہ رسول اللہ دا حدیث انکار کئی دا مولا غریب میدان ترہو تے سو کم چپا قرآن حملہ کئی دا لیوانے مولا دا لیوانے طالب میدان ترہو تے دا ولی دا اسلام یوالی دا مولا دے تدا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ نوے تدا نوے چھتم دا رسول اللہ مبارک امتی ما تدا دعا گانے نوالی چھ خلا ما دا رسول اللہ مبارک پا امت کی حساب کی اولا پکیلا داموے چھ دا مدرسو تا دامو اور کوئی دامو اور کوئی دامو اور کوئی دا خیرات او دا زکات او دا دی خبرو دا پارت بہترین مدرس مصرف سکندر وغا مدرسہ دا پخواد معنی کہ با اسلامی بادشاہانو لگے مدرسو تا تمام اوقاف وقف کریو پا لاہور کے 200 مدرسی 200 لاہور کے دا لاہور عبرانی کے کہہ دا لاہ اللہ تا وی اور اللہ تا وی دا مدرسو دا وجہ ندیتا بخلق بیت اللہ وی او دا تمام اوقاف و آمدن با دا مدرسو تا راتنو خانانو نوابانو بخبل دانو ملائن کونو
جماعتونه بڑا کو چاته بچ قران مجید یاد او در رسول الله حدیثونه بیان او هغه تبلوی ملازمت ملاوی دو د عالمگیر رحمت الله علیه په زمانہ کې با لوی خدای چاته ملاوی دا چې ټول قران مجید ورته یاد او در رسول الله بلا حدیثونه ورته یاد عالمگیر رحمت الله علیه په خپل حافظو دول زر حدیثونه ورته یاد د عالمگیری هغه نگرانی کې جوړ شوی دا د علماء لوی بول بو یو مسئله باندې او بیا باغو کتو فتاوا عالمگیری باندې مشهور ده په عرب و عجم و دواړو کې یو مستند فتاوا ده هغه زمانه کې دغې مدارسو ته ډېر لوی لوی جاګیرونه خلکو چې کوم دن وقف کړي لم څه دي دا په دغه معمولي چندو باندې چلیږي په دغه سیزونو باندې چلیږي زما رونو دا مدرسې مضبوطې ښایي مضبوطې او د دې مدرسو احسان په ځان منې منې ستا ده قربانۍ سرمنه چې مدرسه قبوله کړي شکر وباسه په ښځه کې ولګې ده ستا زکات چې دغه محتملین قبول کړي او په دغه نادارو طالبانو یې خرڅ کوي شکریه ادا که شکریه ستا د هغې صدقې او د زکات صحیح مصرف عمدغه ادارې دي دې دارو کې څه دي دې کې قال الله قال الرسول دی دا طالبان دی ته فرشتې د رحمت وزرې خورئ دا معمولي مه ګڼئ آقا د جهان صلی الله علیه وسلم د طالب چې کوم مقام بیانوي من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین رسول الله مبارک فرمایي چا سره چې الله تعالی د نیکۍ اراده وکړي په دین کې ورته پوهه او فقاحت ورکړي ان الملائکه لتدعو اجرحت حارضا لطالب العلم دا رحمت فرشتي طالب علم تباقره خپل وزر په لاس مولانا قمر الدین بارک را دی چې طالبانو به ډوډۍ خوړل هغه به ورته وبنیولې ویلو یا علامه شیخ الحدیث طالبان به شرمېدلې یارېږي چپ شئ خپله روټۍ خوري طالبانو ته اوسته خپله مرتبه نه ده معلومه فرشتې درته د رحمت وزرې او که ما تاسو ته وبنیولې نه سبې زما وروڼو د دغه دینی مدرسو په دې ملک باندې ډېر لوی احسانات دي ډېر لوی احسانات په یو یو مدرسه کې درې درې سوه طالبان سبق وي ابله د تر هم اسلام آباد ته هلته مولانا عبدالعزیز صاحب دی لوی اداره ده راته وي زمونږ مدرسه کې څلور زره طالبان ډېره دي او جامع مسجد سره لال مسجد سره د جینکو مدرسه ده وی دو زره جینکۍ پکې سبق وي شپږ زره طالبین او طالبات سبق وي وي یو پیسه فیس ترې نالو یو پیسه فیس ترې نالو او دا ټول الله تبارک وتعالی د مسلمانانو پړونو کې دا جذبه ښیي ده زمارو الله تعالی د دې کتاب حفاظت په خپله کوي خوش قسمت ہے جس تا پیسہ نہیں مدرسہ کو لگے رہا شکریہ ادا کا شکریہ ادا کا او دغه پیسہ بستا دا نجات چکم دنو آگا ذریعہ گر دی ما چکم آیت تلاوت کر دی اللہ تعالیٰ ہم دغا خبر پکی کئی چی او مومنانو دا خدای نو یری گئی او دا قیامت ترد دا پارا سا تیارے ہو کا والتنظر نفس ما قدمت لغت دا قیامت ترد دیر لوی حولا کرزا اغید پارا س دلائل س سامان تیار کال تک نجات دیر گران دے اغید پارا تیار ہے اوکا دیتا احتساب نفس ہوئے علامہ ابن عبد الدنیا پورا پدے بانے کتاب لکھا لے محاسبت النفس محاسبت النفس دزان باقیدہ محاسبہ کوا دغه وجنه صوفیه کرام مراقبه موت دا یو مراقبه ده د ماښام یا د مازدیګر یا د ماسخوتن په وخت کې صوفیه وایي لغوندې کېنه او دا ګردن جوکاو کاو سوچ وکړه چې تا نن کوم عملونه وکړل چې ستا د نجات ذریعه دي او کوم بد عملې دي وکړي چې د هغې نه توبه وباسي دې ته محاسبة النفس وایي انسان د هر مال د دغې خبرې محاسبه کوي چې زبا د ځن کدن په وخت کې به زما څه حالي د قبر په تورو تیارو کې به زما څه حالي
او د میدان محشر په هولاک منظر کې به د الله تعالی ته څه وایم؟ څه معمولي خبرې نه دي. د هغې علاج هم دغه دی چې دې دین سره ربط او تعلق پیدا کړه. ښه مولانا وایي که نه که نن بچ کېدل غواړي نو یا د مدرسې ماحول ته راشه او یا د تبلیغي جماعت سره وابسته شه یا د چایو بزرګو د ولي په مجلس کې کینه. صحبت صالح ترا صالح کنه. د نیکانو په مجلس کې چې کېږي څه سړی به درنه جوړ شي. د مرونو د دنیا د ژوند ډېر زر تېرېږي. په ګناهونو کې یو سړی مبتلا دی او عیاش دی او مري او د لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه نصیبه نه شوه. جهنمي دی، جهنمي دی. یو مزدور مزدوري کوي او یا اتیا روپۍ ګټي او بچو ته په حلال روزي او پنځه وخته مونځ کوي او عبادت کوي او چې مري د لا اله الا الله محمد رسول الله قسم په خدای بادشاهان ته قربان شه. زما وروڼو دا دنیا ډېره په تېزۍ باندې روانه ده، ډېره په تېزۍ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي هغه خپله زمانه کې فرمایي چې زما ملګرو فتنې را روانې دي، فتنې شابهی نیک عملونه شورو کوي. بادرو بالاعمال فتنا، سبقتو کوي، نیک عملونه شورو کوي. فتنې را روانې دي، فتنې کا قطاع اللیل المظلم، د تورې شپې په شان به تورې تورې چپې وي، تورې تورې چپې را روانې دي. سهار به یو سړی ښه مؤمن وي، ماښام کې به کافر شوی. ماښام به ښه مؤمن وي، سهار کې به کافر وي. ولې؟ یبیع دینه بعرض من الدنیا. دین به په دنیا باندې خرڅوي، چېرې ډالرې ملاو شي ایمان به کار کوي. دا هماغه زمانه ده. دا دعا وکړئ چې الله تعالی دې موږ له دې کلمې نه نه محرومه کړي. زه یېرېږم که د بې حیایۍ او د بې دیرۍ دا سیلاب دغسې وچلی نو خطره ده. سبا یو سړی به بیا وایي چې یاره زه عیسایي یم، ماته څه وایې؟ زه خو عیسایي یم. مسلمان سره د دې کلمې، د دې ایمان، د دې قرآن پاک او د دې احادیث نبویو که ذره قدر وي، تاسو خو بانډو کې اوسېږئ، د خدای شکریا ادا کوي. موږ خو خاریو ته ځو کنه. قسم په خدای بعد جلسو کې دا نه وي تعلیم یافته ناسلي وي، تعلیم یافته ځان ته انګریزي دان وایي. ټول قرآن ورته واوره که درته وګوري، د رسول الله ټوله بخاري. خو چې د انګریز یو خبرو کې چې لارډ بیکال دا ویلي دي، لارډ ګلیسټون دا وایي، ټول متوجه شي. مسلمان نسل په انګریزۍ دومره مهم دی چې د انګریز مقوله ورته پېښ کړه، ټول متوجه شي. یاره څه ظالم ملا دی، تورو تیارو کې لاړو خوځېدو. وایي تا خدای غرق کا، قرآن یې درته ختم کړو، د رسول الله حدیث ستا په غوږونو باندې اړسره دي نه، په انګریزۍ دومره مهینې. نو ما درته عرض کولو چې د بعدې حاجیانو د کورونو نه شپږ نه شپږ بچي، واړه واړه بچي، کوټې ورتا چولې، پتلونې ورتا چولې، په ساړه کې زمونږ په کلي کې باز ته ټائی مچولې وي، ټائی وړوکي بچي ته، او اے بی سی ڈی ورتا ول دل نه ډېر یو لوی سوچا سمجا سکین دې چې د مسلمان دا نسل دا د دین نه بالکل لري کا. او یقینا انګریزان په دې کې سرحد پورې کامیاب دي. لارډ میکال او لارډ ګلیسټون چې کله نصابي تعلیم جوړولو هغه هغې کې لیکلي دي چې موږ داسې نصابي تعلیم جوړو هغه زمانه کې پاکستان او هندوستان نو تقسیم شوی. دوی یو هندي د شکل په لحاظ سره به هندي وي، لیکن زموږ په کالجونو نورو وسطو کې چې د هغه تربیت وشي د هغه دل او دماغ به انګریزي، شکل به د هندوستاني وي، دین پاکستاني، لیکن دماغ به د انګریزانو وي. څه معنی؟ انګریز هم په قرآن اعتراض کوي. نن نه مسلمان په کور کې پیدا شوی زلمی چې هغه ځان ته ګریجویټ وایي، هغه اسلام په یو یو خبره باندې باقاعده اعتراض کوي. دا قرباني وایي کوم ځای ده؟ حیوانات پیسې ختموي. پرویز ګریجویټ ظلم دی، وایي دا مسلمانان چې دا په اختر کې دا وینه تویي،
پدی حیوانات کمیگی دا پیسی حکومت تور کئی چدر تسنی ماگانی او دا لوبو زائونا دا کرکٹو میدانونا دا در تسکم در جوڑ کی دیخ دے تباہو برباد کر او دم ربی وقوفا چدر اللہ تعالی دا قدرت منکر چاوی لیدی چی پا قربانی بانی حیوانات کمیگی پکار دا وچی یو غوئے نوی یو اوخ نوی یو گڑا نوی دا کمی راسی زمانی راسی دا قربانی دا مبارک فیض مسلمانا ندا کئی اللہ تعالی وی انا خلقنا کل شیئن بقدر منگا ہر یو شید اندازی مطابق پیدا کردی دا کم سی زیاد ضرورت تا اللہ تعالی زیاد پیدا کردی دا تورن زیاد ضرورت ہوا تا دی ہر دی ہوا موجود دا کدا ہوا پا کنٹرول مانی میں لارے مالدار خلق بتا سٹول وجلی ہوئی او دا رنگ دا با دا رنگ دا تمام دا خوردون و سامان زر و سپین زر دا کم دیا گئی تا دمر ضرورت نشتا کتے و سڑے پا و کمرہ کی بندے و لسمن سر در چلکا دا خورا نولے غزر بے جون دے پاتی کی بے وقوفا خلق دا ہوئی چی پدے حیوانات کمی گی حیوانات پدے نہ کمی گی سمر گڑی بھی دی روزانہ اس لالی گی پا پینڈائی کی سمرہ لالی گی پا لاہور کی پا کراچائی کی پا پیخور کی او بیان دا گڑو رمیز ہے پا دیکھ گوری تو یو شپین دوزر گڑی مخی کڑی بھی دادم نشپان خوبان شپان آڈون دی تلگ ایران و ترک و تورشا دیو یو شپین پیند پیند زر شپک شپک زر گڑی دی او گڑ خلق سمرہ قربانائی کی سمرہ لالی گی گڑا زیاد نہ زیاد پکال کے یو بچے یا دو بچی راڑی او سپائی پکال کے شپک بچی مراڑی او دا سپو بچی انگریزان وائی کہ بعد سپائی دو دلم لنگی گی دا ابناو الکیلاتی دا سپو بچی دی دکا دیرو میمان سپو سر باقی دا نکاتا لگی دا پازی وائی ما سر نکاتا لگا سپائی تراخ کری وائی ما پی نکاتا لگا لدہ سپو بچی انگریزان وائی چی بعد سپائی پکال کے دو دل لنگی گی او بعد اسپائی تب بچی مراڑی لس بچی مراڑی چرتا مدہ سبور مکہ تلید چیو سڑی چکا گشتی را لالا مروز دا سپی لگ دیدہ گتا بودا بچی اسری دا کساب پا تخت کے خواری گلی اس پاک سپی کا جمعی جمع بھی ورن دا سبور بچا لگا کتا گی انا خلقنا کل شیئن بقدر نماز ارتدا حرز کولو چی دو ٹکی انگریزی ہوئی دا یہودیانو دا تعلیم نمتاثر شی دا اسلام پیو یو خبر باندی خود مسلمان لگی علی تیش چلے یو تبر چلے گلا نہیں مجھے ساقی کی چشم پوشی کا مجھے تو سادگی ہے انجمن سے شکوا سلا پر مسلمان پکور کی پیدا دوٹی کی انگریزی میں لی جا آد رسول اللہ پہ حدیث باندے اعتراض کی آد قرآن پہ آیاتون مانے آد شریعت پہ حکام مانے لگیا دے اعتراض کی تمہاروں بچی دینی مدرسوں تراؤ لے گئی کخپل ایمان اسلام و دمل کی ایمان اسلام محفوظ کول گوڑے تا حج کر دے تا خانہ کعبہ نہیں دلی دا تدہ دینی تعلیمات و خبری بچی دی ٹول دا جی مدرسوں تراؤ لستا بچے دلوگی نے نمبری یو مولام دلوگی نے دے مر چرتا مو اخبار کی نہیں دلی چرتا دارلوں میں حقانی یو فاضل دا جامع شرفی و فاضل فاضل شو نو کری ور تن ملے وی دن بانے مڑ کو خود کشی ہوکا دے نام بر کون کما تا چاو خیل گو رہی بدا کالج یو الگ ڈگری آگشتی و آئے میں او پیج وی کری ور نو کری ور تن ملے وی دن پڑے گاڑے تا واچو لدانی چکم دن دن کو